زه صاحب تاسو ته او د افغان تلویزیون کارکون کوریدون ته د مینه او د حالو څخه ډک سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دغه کې چې ټول د صحت په جامو باندې سنبال وي. سلام. مننه، خیر اوسې. آقای هاشم زوی، چیز را که شما در زمان تشکیل انتخابات و یا برگزاری انتخابات 2014 فکرش را میکردین، زمانی که حکومت وحدت ملی قرار بود بیای و 5 سال حکومت بکنه و حضور داشته باشن، چی فکر میکردین که این حکومت اگر بیاد چه میشود در 5 سال آینده مردم و پس از 5 سال چی شد بر سرنوشت مردم؟ بلکل با کم نظام که چه مایدات حاکم وی تل هغه ولسونه د کړاوونو د فقر او د بیچارهګۍ سره چې د لاس او ګریوان وي، واقعیت دی چې په اوسني نظام کې په اوسني حکومت کې زیاتې ستونزې وې چې مو په خپلو سترګو ولیدې، یا مو کوم ستونزو ته چې باید رسیدګي شوې وه، متاسفانه چې هغه ستونزو ته رسیدګي ونه شوه. سره چې زیاتې ستونزې وې او ډېر مقدر ته ووایم چې لومړي قدم کې زه خپل ځان درته یو مثال درکوم، چې جناب اشرف غني ته ما ډېر په هغه لوړه سطحه باندې چې دی کتل، چې انشاءالله په راتلونکي یا په اوسني د کوم شپږم کال چې دی روان دی، د نظام شپږم کال چې دی روان دی، نو دی به افغانستان به چې دی د دغو بدبختیو دغو ناخوالو نه چې دی وباسي. خو متاسفانه چې څومره فکر کېده او څومره ورته هغه ضرورت و، نو تر هغه بریده چې افغانستان ستونزې حل نه شوې. لکه تاسو خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې فقر او بیچارګي او اقتصاد او خارجي سیاست او ډیپلوماسي او بحرانونه او وژنې او قتل او جنګونه، نو دا هغه څه وو چې موږ د اوسني حکومت یا که درته ووایم چې اوس د څو لسیزې دغه بدبختیو چې دی شهیدان پاتې شوي. نو زه فکر کوم چې راتلونکي انتخابات خو دومره ورته خوشبینه نه یم، ځکه مو اوس انتخابات درلودل، نو د پارلماني انتخابات مو درلودل. متاسفانه چې د سیمې په معاصر تاریخ کې یا د افغانستان په معاصر تاریخ کې دومره هغه کمرنګه انتخابات نه وو تیر شوي، ځکه 9 میاشتې وروسته د افغانستان کوم وکیلان چې وو یا کوم نماندان چې وو د هغو سرنوشت نه وو معلوم. نو دلته د ولس او د نظام ترمنځ چې دی واټن پیدا کیږي، ځکه چې یو نظام یو مقابل لوری یا کوم هغه چې دی چې دومره ونه کولی شي چې په 9 میاشتو کې هغه خپله سرنوشت وټاکي، د انتخابات چې کوم برګزار شوي وو هغو ته چې دی نتایج خلکو ته وړاندې نه کړي. نو متاسفانه دا چې دی د زما فان د ولس او د حکومت ترمنځ چې دی واټن رامنځته کیږي. 9 میاشتې وروسته چې دی په داسې حال کې جناب رئیس جمهور د پارلمان پرانیسته غونډه کوله، چې متاسفانه که ووایم یا بدبختانه ووایم چې د کابل د نماندانو هغه نتایج نه اعلان شوي په داسې حال کې چې د پارلمان پرانیسته غونډه وشوه. نو هغه چلیچون مشکلات او دې خبره چې کړنلارې یا کوم هغه مشکلات وو چې وو، نو متاسفانه د اوسنی حکومت ونه توانده چې دغو ته چې دی د حل لارې پیدا کړي. اما آقای هاشم زوی، حکومت وحدت ملی وعده های خیلی خوب برای تغییر وضعیت داده بودن و گپای خیلی خوب زده بودن و خوشبین بودن برای تغییر وضعیت و حتی خود را متفاوت از هر حکومت و نظام دیگر می دانستن. پس اون گپا، اون وعده ها، اون مسائل چی بود از دید شما؟ هو بالکل، ما مخکې په خپل خبرو کې یادونه وکړه چې یو شعارونه وي یو عمل وي، یعنی بیشتر گپا فقط در حد شعار بود. خب فکر کوم چې تر یو بریده 50 پسر چې دا شعارونه چې دی سیر چې افغانستان، اما همون 50% که شعار بود و یا هر چیزی که شما از اون میگین بود، باید جنبه عملی به خود می گرفت. همون مقدار کم و یا فیصدی کم که از شعار بود جنبه عملی به خود می گرفت. اگر مقدار دیگرش دروغ بود و یا عوام فریبانه بود، چرا اون شعارها نتونست عمل بگرده؟ خب فکر کنم چه صحیح دا شعارون نم شاید دوی پا عمل بدل کردی وای، شاید دوی دو پاره چه ده. خب زه فکر کنم چه دی دو پاره منظم پلان نو جور شد وای، دوی دو پاره چه ده یا برنامه نو جور شد وی دی اوسنی حکومت دی پا
چې دغه بحران یا دغه کړکیچ یا د اوسنۍ اقتصادي بحران او سیاسي بحران او سره جنجالونه وژنې دا د پرچې دی یو بنم سره چې دا نظام چې دی نوی و او دغه نظام یو څه ویم کړل که چیرته مو هغه نیگیتیو فاینډس یادوو نو هلته چې پازیټیو فاینډس هم باید یاد شي سره چې غني په خپل نظام کې زه داسې یادونه کولی شم چې په خپل نظام کې زیات څه کړي دي زیات زه درته مثالونه درکوم چې ډېر څه یې وکړل د خپل نظام د افغانستان لپاره بطور مثال بطور یو مثال درکوم چې زیات داسې کړی وي زیات داسې چې زورواکي وو چې زورواکي چې د خپل دغه قوت دې خبره چې د قوت نه وباسل هغه خپل کوم قانون چې وو یک مشکله کې هاشم زوی سوی در اینجا وجود داره این است که باید تغییر مردم احساس میکردن بطور مثال مردم باید صاحب کار میشدن مردم باید صاحب اقتصاد خوب میشدن مردم باید دست از مواد مخدر و استفاده از مواد مخدر برمی داشتن و اعتماد بین ملت و حکومت میتونست به وجود بیاید و فاصله ها نزدیک میشد به هم دیگر این چنین یک چیز نشد متاسفانه بالکل اما اگر امروز بخوایم از مردم بپرسیم میزان رضایتشان در مورد حکومت فعلی من فکر بکنم که میزان رضایت خیلی کم است بالکل ما یادونه وکم چې افغانستان د اوسنۍ نظام د بحران نه چې دی په درې برخو باندې چې وشل شوي یا د اقتصادي بحران چې دی د جنجالونه چې دي وژنې چې دي او سره څنګه چې دی سیاست چې دی څومره کمزوری دی د سیمې پر وړاندې سیاسي اړخ یې که وګورو سیاسي اړخ کې چې دی افغانستان چې دی ډېرې ستونزې لري داسې باندې چې کوم څومره فکر کې دا چې څومره هغه هغه ونو هلته دومره کار ونشو د افغانستان د خارجي ډیپلوماسۍ په مقابل کې یا د خارجي سیاست په مقابل کې دومره کار ونشو زیات چالشونه وو زیات چې دی مشکلات وو چې خپله خارجي سیاست دپاره چې دی یوه ښه تګلاره یې نه درلوده یو ښه ډیپلوماسي نه درلوده یو ښه که درته ووایم چې ښه سفیران چې دی دوی نشول معرفي نشو آقای هاشم زوی مشکل در چه بود آیا خود حکومت برنامه نداشت تا بتونه پلان خود عملی بکنه یا مداخله های بیرونی در اینجا وجود داشت و کسانی بودن که نمیگذاشتن که حکومت بیای کار خود را بکنه مشکل اصلی را شما در چه میبینید بالکل یو څه د دوی نغوری خوام ما لکه ما مخکې خو د اقتصادي او سیاسي او جیوپولیټیکي دا درې اړخ دي چې د افغانستان نننۍ وضعیت په اندسه برحاله ساتلی دی چې اقتصادي میادونه درته وکړه او سیاسي میادونه درته وکړه اقتصادي چې دی متاسفانه چې افغانستان حکومت ونه توانېدو په دا 50 کلونو کې چې د افغانستان د ځوان نسل لپاره چې دی داسې کار برنامې جوړې کړي داسې فابریکې جوړې کړي چې څو موده مخکې چې دی ما یو مطلب لوستو 45,000 فکر کوم کم او زیات چې دی خلک چې دی اروپا ته تللي وو هلته دوی د خپل د ځان د سرنوشت لپاره چې دی کار کړی و متاسفانه چې دی ډېر په لوړه سطحه ځوانان ټول ځوانان مو چې دی لاسه ورکول ټول چې دی یو ځوان کشر یا ځوان انرژي یعنی فعال خلک دا چې دی لاسه مو ورکول او بل چې دی جیوپولیټیکي اړخ یې که درته ووایم چې افغانستان چې دی د جیوپولیټیکي له اړخه چې دی د سیمې هیوادونو او څارګرو ادارو که درته د ایس آی سی آی ای او سره وی جای او کی جی بی او رای دغه یادونه وکړه دغه وهنه وخت چې دی په افغانستان کې چې دی ډېر ښه فرصت ورته برابر شوی تر څو هغه خپلې شومې موخو ته چې دی ځان نه ورسوي نو اوسره څنګه متاسفانه ویلی شم چې سره چې افغانستان یو غني هیواد دی خپل ځان چې دی غني دی هغه دپاره چې دی باید برنامه جوړه شي نظام چې دی باید ښه کلک هوډ ولري تر څو دغه پروژو یا دغه لپاره چې دی عملي اقدامات وکړي متاسفانه ویلی شم چې افغانستان د بهر نه چې دی څنګه هیواد دی چې دی هم د افغانستان د اقتصاد باندې چې دی بدې اغېزې لري نو زما فهم دغه درې کوم اړخونه چې دی سیاسي اړخ شو او اقتصادي اړخ شو او جیوپولیټیکي اړخ شو نو درې اړخونه چې دی څه ناغړي د افغانستان نننۍ حکومت او څه مشکلات د دغو درې اړخونو سره تقسیم شدن حکومت به شکل 50-50 و یک طرف ایجاد ریاست اجرایی و از سوی دیگر ایجاد ارگ ریاست جمهوری که هر کدام از خود اعضا داشتن مشاورین دارن و هر کدام بنا و خود تصمیم گیری میکنن
و از دید بیشتر فعالین سیاسی هم به تصمیم گیری های هم دیگر همینجا احترام گذاشته نمیشه. تشکیل حکومت 50-50 آیا عامل اصلی مشکلات میتونه باشه از دید شما؟ هو بالکل یو دای مشکل ویلی شو ځکه مو اساسی قانون لرو. اساسی قانون کومه ماده داسې نه ده چې مو د دوه سره حکومت ولرو یا د هغه ولرو. نو اخ تیم کې چې کله کشمکش راغول د جناب اشرف غنی او د جناب عبدالله عبدالله، نو دلته چې په اساسي قانون باندې چې معامله وشوه، اساسی قانون تر پښو لاندې شو، ځکه د اساسي قانون کې داسې نه وشوي چې دوه سره حکومت دې جوړ شي. اساسي قانون کې یو رئیس جمهور دی او دوی چې دی معاونین ټاکل کېږي. نو ما هغه جانکیري و ده، خو یو معلومه خبره ده چې یو برنامه دی د امریکا کومه، خو هغه نه تېرېږو. نو بالکل ډېر ښه سوال ته اشاره وکړه چې 50-50 کوم حکومت چې و، نو دغه هم یو څه د مشکلاتو سره، یعنی میتونه بگم که ایجاد حکومت فعلی و یا حکومت وحدت ملی یک نوع کار قصدی و همدی بود تا افغانستان را بتونن به سوی بحران بکشانن. دی باندې باز چو ویما، نو امریکا بالکل امریکا وختل، امریکا نه غواړي چې ډېر ښه مته یو شی رایاد شو، کله چې 9/11 پیښه وشوه نو د غوښتل چې د ځان هجمنیک پاور امریکا معرفي کړي، د ټول نړۍ باندې چې دی راج وکړي. نو دغه دپاره چې دی غوښتل چې د یو کرن دپاره چې دی خارجي پالیسي برابره کړي امریکا. نو کله چې عراق ته لړل، هغه موضوع چې دی اوږدوم نه، کله چې عراق ته لړل یا منځني اسیا ته یا مډل ایست یا افغانستان ته چې راتلل، چې هر څه نوم نه راتلل یا د دوی په فکر سره توریستان ځپل یا چیشه یا چیشه کنه، نو کله چې دوی لومړی د پاکستان سره هلته هغه شول، د پاکستان سره معاهده وشوه، د درې مادې په هغه نه چې دی یوه معاهده وشوه، پاکستان په خپلو د آی سای د سی آی تر منځ چې دی درې اړخیزه معاهده وشوه. نو دوی ویلي چې کله چې افغانستان ته مولار درکو چې افغانستان ته داخل شو، خو درې شرط لرو. هغه ورته شرطونه په دې معنی چې په لومړي قدم کې افغانستان نظام به داسې نه جوړیږي چې سبا د کابل نه چې دی اسلام آباد چې تهدید شي. په دویم قدم کې افغانستان اردو به دومره تجهیز کیږي نه چې سبا د پاکستان د پوځ په مقابل کې چې د خپل سر کې، او دریم قدم کې د آی سای د سی آی تر منځ چې د معاهده شوه. دریمه ماده دا وه چې د افغانستان اقتصاد به دومره نه جوړیږي چې د پاکستان د هغه فشارونو یا د پاکستان د هغه ولکې څخه ووځي. نو دا چې دی واقعیت چې امریکا او پاکستان او دیم دلته یو ډیل شوی و دغه ځای کې هم. بیا اینه له کومې ګپ میزنیم بالای انتخابات و آینده ریاست جمهوری، چیزی که بیشتر داغ است و بیشتر سر زبان ها قرار دارم. با تمام مشکلاتی که در 5 سال به وجود آمد، حالا مردم یک نوع خوشبین هستند، به هر تیم پیوستند، اعضا به تیم دیگر پیوستند، جریان های سیاسی به همه پیوستند و جوان ها هم هستند که یک تیم را انتخاب کردند. آیا ما میتونیم چیزی که شما هم گفتین که خوشبین نیستین به انتخابات، اما کسانی که خود را کاندید کردن میان 18 و 19 تیم، آیا کسی هست که بتونه اول در ابتدا بتونه قدرت را در دست بگیره و بعد از اون بتونه یک خدمت شایان به مردم افغانستان بتونه بکنه؟ بالکل د څوک اتلس نفر چې ځنه نومان کړي، نو دوی دغه دپاره راغلي چې موږ ملت ته خدمت وکړو. یعنی اراده یې واقعي هست، دلسوزي وجود دار. فکر کوم د زړونو مالک خو چې دی خپله الله جل جلاله دی چې څه کوي، نو دوی شعارونه فکر کوم چې با تجربه کارهایشان اگر بخوایم صحبت بکنیم، چون که بیشترشان در حکومت فکر نکوم بودن. فکر نکوم چې دغه اتلس نفر نه ټول چې دی دومره ملي احساس نه لري، ملي درک نه لري، دوی د شخصي منافعو دپاره، د شخصي ګټو دپاره کار کوي. نو دوی داسې یو خبرنامه یا د ملي احساس له هغه نه چې دی دغه ډګر ته چې دی نه دي راغلي، دوی خپلې شخصي منافع لري. شاید د نور هیوادونو سره چې دی کانټیک اوسي یا اوسېدلی وي، نو فکر نه کوم چې ټول چې دی دومره هغه یو مخلص اوسي یا دومره سپېڅلي اوسي دی دغه نظام او د ولس. اون کسانی که هاشمزوی صاحب مخلص هستن، اون کسانی که صداقت دارن، اون کسانی که واقعا برنامه دارن، میخوان کار بکنن به مردم، اونا فرصت پیدا کرده میتونن؟ یعنی این اجازه را یافته میتونن، این وقت برشان داده میشه، این چانس داده میشه تا بیان از فرصت ها استفاده بکنن، برشان وقت داده شه و کاری رو بتونن انجام بدن یا خیر؟ بالکل بالکل، در دوی دی پر دیر خواه فرصت ده. خو زه دومره وایم که چیرته اما زمانی که انتخابات در گرو باشد، در مهندسی باشد، در قبضه یک تعداد مشخص باشد، اونا میتونن که بیان قدرت را در دست بگیرن؟
خو دا خو راتلونکي به ملامیږي، خو زه که درته ووایم دا خبره بیا تکراروم چې زه دومره خوشبینه نه یم، ځکه دلته مو شاهدان پاتې شوي چې جانکیر راغو او موږ ته دوه سره حکومت جوړ کړو. متاسفانه چې په یو باندې چې څوک یې مستحق و هغه ته یې باید چې دی دغه ریاست جمهوري چوکۍ سپار، هر څوک چې وای احمد و محمود و چې مخلص انسان وای د افغانستان د ولس دپاره چې دی رښتانه کار کړی وای، هغه چې هر څوک وای، هر د کام وای، هر خدای وکړي چې د اهل هندونه وای و چې د افغانستان هغه په افغانانو د افغانستان ولس باندې چې دی زړه سوای، دا چې امریکا هر څه وکول یا د ځان دپاره چې دی داسې یو حکومت جوړ کړو چې موږ هغه خپل هغه خبره وچلیږي. خو زه فکر کوم لکه زه د تېر انتخابات د پارلماني انتخابات او هغه نه مخکې انتخابات چې د څو انتخابات چې دی زه شاید پاتې شوی یم، خو زه دومره خوشبینه نه یم، نو انشاءالله ګورو به چې څه کیږي. خب مردم چه موقفی باید بگیرن؟ کار را که مسئولیت مردم است انجام بدن چه است از دید شما تا اینکه دوباره با مشکلات روبرو نشن، با سختی ها روبرو نشن و بتونن یک آینده خوب را پیش بینی بکنن و تصور بکنن، موزه گیری مردم باید چه باشن؟ چرشته در تو از خود خپل ولس نه ډیر خپه یم، ځکه چې دوی لا هم ویده دي، دوی لا هم په داسې ادرسونو پورې ځي چې هغه تل د وینې بوی ترې راځي. متاسفانه زه د خپل ولس نه که درته ووایم چې تر کله به دغه نیابتي جګړو کې اخته وو، تر کله به دا ورور وژنه وي، تر کله به چې دی دا وحشت وي، تر کله به دغه جنګونه وي. متاسفانه زه خپله کله ځان نه سوال وکړم بیا ما ته جواب نه پیدا کېږي چې کله به زموږ ولس ویښېږي، کله به چې دی زموږ ولس سره یو ښه احساس پیدا کېږي، کله به زموږ ولس هغه ریښتینی شخص پیدا کوي. نو زه د خپل ولس نه چې دی ډېر خپه یم. ګوره دوی زما ولس چې دی وژل کېږي، زما ولس چې دی رقم په رقم چې دی برخودونه هم ورسره کېږي، زما ولس چې دی زورول کېږي، زما خویندې ورونه چې دی کونډې یتیمان او کېږي، خو متاسفانه دوی خپل درک اوسه پورې نه دی پیدا کړی چې زه کوم پله روان یم، د جنګه د کوم جنجالونه یا جګړه د چا لخوا چې دی روانه دی او دا چې دی کله به هغه حاتمه یا کله به ختم شي. نو دوی لا چې دی ویده دي. چرا مردم به همین عقلانیت نرسیدن هاشم زوی صاحب؟ چرا مردم به همون باور نرسیدن؟ علت در چی است؟ زما فکر سره چې یو څه کار شویم دی، ځکه که 2000 کال ته وګورو، 2009 کال ته وګورو، دغه په اصطلاح چې ډیر فرق راغلی دی، خو موږ لا د تمدن څخه لرې پاتې یو. هر کله چې د تمدن سره آشنا شو، هر کله چې د نوي عصر سره آشنا شو، فکر کوم چې دغه بدبختي او دغه کړکیچونه او دغه نیابتي جګړې چې دی دغه ته پای ټکی کېښودلی شي. خیلی خوب، بیاین صحبت بکنیم که هر تیم از خود وعده انتخاباتی داده و هر تیم شعار انتخاباتی دارم و همین حکومت هم آمده و شعارهای انتخاباتی تازه و گپای جدید به گفتن دارم و این بار اینا بیان میکنن که ما اگر 5 سال دیگر بتونیم قدرت را به دست بگیریم، تیم دولت ساز اعتبارشون بر این است که میتونن کارهای زیاد را انجام بدن و افغانستان را از فقر نجات بدن، افغانستان را مشکل امنیتیش را حل بسازن، با فساد مبارزه بکنن، اما با شرطی که مردم دوباره اعتماد بکنه به اینا و به اینا بتونن رای بدن. آیا گپای جدید امروزی این تیم و این حکومت میتونه باور مردم را به دست بیاره؟ زه فکر کنم چی هو، یعنی میتونیم بگویم که تجربه گرفتن از مشکلات و چالش‌های در 5 سال بوده؟ بلکل تجربه ما خسته یا بازم بیشتر گپا شعار است فقط؟ زه فکر کنم چې تجربه ما خسته ده او سره څنګه دلته که چیرته معامله و نشي دوه سر حکومت هم له منځه ځي که دې ترې فکر وي، او داسې چې دی یعنی یو مټروان او یو شترنګ ورته فکر مې دی. نو دلته مخکې چې دی یو موټر دوه شترنګ وو، یو وزیر ما یو وزیر تا، احمد به دغه ځای کې ته ګماری، محمود به دغه ځای کې زه ګمارم. کی را بیشتر میتونی ملامت بکنی هاشم زوی صاحب، قصر سپیدار و یا ارګ ریاست جمهوری؟ دواړه چې دی غدي بیشتر کدامش؟ دواړه چې دی غدي که تاسو د جانکیر نه نیولې ته دا دواړه چې دلته ګوره معامله وشوه، د ما مخکې درته وویل چې اساسي قانون باندې چې دلته پښې کېښودل شوې، اساسي قانون باندې چې دلته معامله وشوه، دواړه چې دی ملامت وو. ګوره که چېرته ابلا په دغې نه چې دی ملامت وو چې شاید صحیح دی چې تا رایې کمې وړې وي یا دې زیاتې وړې وي یا دې هر څومره، ګوره د دغه نظام که ریښتیا سره تا سره دومره مخلص وای نو ته به ترې پاتې شوی وې چې ګوره
زیم دی خدمت دی پر راوتلی یم ته دی هم خدمت پر راوتلی یی ته مخکې زه شاته درسې د تا کور نه ځم بیا که چېرته هغه نه وای هغه ملامت نه وای غنی ملامت نه وای نو ده ولې ډیلی وکړو ولې دې اجازه ورکړو عبدالله ته دې ولې اجازه ورکړو چې دوه سری حکومت جوړ شي دواړه چې دی لازم او ملزوم دی دواړه چې دی په دغه کې چې دی یو څه ملامت ورسره دی امریکا دلته چې دی کدام دوره بیشتر بر مردم افغانستان خوب بوده شد مزوری صاحب دوره کرزی و یا ایجاد حکومت موقت حکومت وحدت ملی بالکل که درته ووایم چې زه د کرزی وخت کې خلک ډېر هم وایم چې کرزی چې دی ښه و ځکه اقتصاد ښه و پیسې زیاتې وې دومره مشکلات نه و دومره هغه نه و خو زه فکر کوم چې د کرزی ځکه زه که ته ووایم چې ما خپله د کرزی ټایم کې چې دی خپلې درسونه مې لوستلي خپل تمدن سره اشنا شوی یم او یو څه مې درک کړي دي نو زما فان اوسنی نظام یا که دوه سری حکومت وي که اوسنی وي نو زما فان د مخکني او نه اوسنی ځکه زه یو لنډ مثال در کوم چې مو د نړیوال بانک نه $55 بلیون ډالر فکر کوم چې د قرضدار یو او اوس د دغه قرض ما ادا کړی دی قرض ما ورکړی دی او اوس ګوره یو لنډ مثال یې بل هم در کوم د کرزی دوره کې د ناتو یا د امریکا د کرزی ترمنځ چې دی ځینې اختلافات چې دی منځته راغلل نو امریکا وویلي چې زه خپل پوځونه وباسم او اردو ته چې دی ماش هم نه ورکوم کوم تجهیزات چې دی هغه هم نه ورکوم نو بیا ځکه نه شوه کېدلی که نه یو هفته هم نه شوه ایسارېدلی متاسفانه چې هغه هلته داسې یو نظام و داسې هغه و خو اوس به خوشبختانه ویلی شو چې افغانستان اوسنی نظام کولی شي چې خپل ځان دپاره چې دی ماشونه هم جوړ کړي او خپل بجټ خپل بودیجه هم پیدا کړي نو زما فان چې دی خیر که اوس هغه اقتصادي مشکلات دي یا جنگ لږ زور اخیستی دی نو یا نور هغه دي خو زما فان چې دی د کرزی وخت په پرتله د غنی نظام یو څه ښه دی بله بسیار تشکر آقای محمد وکیل هاشم زوی ممنون از این دعوت ما رو پذیرفتین منم خیر خوشحال هستم امروز کمی بحث کردیم در مورد ابعاد سیاسی مشکلات حکومت وحدت ملی که آقای هاشم زوی دیدگاه خود را من حیث یک جوان بیان کردن ممنون از شما پس از این دوباره برمیگردیم در برنامه تحلیل روز خدا خیرتان به تامر صاحب مالی به در بانک اسلامی افغانستان به شرکت ما حساب باز کردین لیکن به بانک یک پیشنهاد داشتم رئیس به خاطر پیشنهادتان به شماره 2121 بانک اسلامی افغانستان زنگ بزنید برای معلومات درباره خدمات و محصولات بانک اسلامی افغانستان شماره 2121 را دایر نموده و راهنمایی های صوتی را تعقیب نمایید السلام علیکم بفرمایید خدمات مشتریان بانک اسلامی افغانستان ما یک پیشنهاد داشتم شعبه خدمات مشتریان بانک اسلامی افغانستان به صورت 24 ساعت در هفته فعال می باشد در خارج از کشور شما می توانید شماره مثبت 93-790-99-21-21 را دایر نموده با این بخش تماس برقرار نمایید خدمات مشتریان بانک اسلامی افغانستان پل ارتباط میان مشتری و بانک بانک اسلامی افغانستان راه به سوی کامیابی تلاش برای توسعه اقتصادی کشور عرضه تسهیلات روان و مدرن بانک ایجاد ارتباط مالی در عرصه ملی و بین المللی ما هر روز به خدمات مالی افزاییم تا زندگی را برای شما راحت تر سازیم پاسخ شایسته به اعتماد مردم میمن با فقط بانک هموطنان گرامی برای از بین بردن زنگ زدگی کافی است فلز را 24 ساعت در نوشابه گازدار قرار دهید و به نتیجه مطلوب برسید نوشابه گازدار می تواند ماده مناسب برای زنگ زدگی آهن جرمگیری کمود و درخشندگی تایرهای موتر باشد استفاده از این نوشیدنی پرطرفدار سالهاست توسط برخی از کشورها ممنوع اعلام شده است گرانو هیوادوالو
نس ناسته ډیره خطرناک ناروغي ده او تر 15 کالو د کم عمر لرونکو ماشومانو د مړینې عمده لامل ده. نس ناسته د بدن د مایاتو د ضایع کېدو له کبله کېدای شي د ماشومانو د خوارځواکۍ او حتی د مړینې لامل شي. میکروب په نس ناستی د اخته ناروغ څخه د غیطه موادو په واسطه چاپیریال ته خارجېږي او وروسته بیا دغه میکروبونه د مایاتو، خوړو، ګوتو، مچانو او په غایته موادو د نورو ټولو ککړو شیانو او لوازمو له لارې کولی شي د روغ شخص بدن ته ننوځي او کیدای شي هغه د نس ناستی په ناروغۍ اخته کړي. د نس ناستی د شروع کېدو سره سم ناروغ ته هر څومره چې غواړي د معمول حد نه ډیر پاک او صحي مایات ورکړي. په نس ناستی اخته ناروغۍ کې د خوارځواکۍ د مخنیوي لپاره خواړه لکه غوښه، هګۍ، ترکاري، میوې او حبوبات په سمه توګه پاخه او نرم او په مایع ډول یې په ډیرو دفعاتو سره ناروغ ته ورکړئ. Oh,
درود مجدد و ابراز سپاس امتنان از حضور شما در برنامه‌های متفاوت افغان بزنس. خداوند متعال را سپاسگزار هستیم تا فرصت دیگر میسر گردید تا خدمت شما حضور داشته باشیم. برنامه تحلیل روز است و تا نیم ساعت دیگر من خدمت شما حضور دارم. توافق آمریکا و طالبان: هزاران سرباز آمریکایی از افغانستان خارج می‌شوند. روزنامه واشنگتن پست نوشتند که دولت آمریکا در حال آمادگی برای خروج هزاران سرباز این کشور از افغانستان پس از توافق ابتدایی صلح با گروه طالبان است. روزنامه واشنگتن پست به نقل از مقام آمریکایی نوشتند که کاهش نیروهای این کشور از افغانستان در ازای برقراری آتش‌بس و قطع رابطه طالبان با القاعده به عنوان